د پاکستان انسټیټیوټ فار کانفلیکټ اینڈ سٹډیز په تازه ریپورت کې ویل شي چې د جولای په میاشت کې په پاکستان کې د تر هغه رایه یو کم اتیا پیښوي یو اتیا کسان پکې وجلشي او یو او یاجو بلشيوي دي ریپورت وی په دغه وسلواله بریدونو کې زیات په خیبر پختونخوا او قبایلیځ لوکې شويدي او په پنجاب صوبه کې یو بریده هم نه شوي د تر هغه راه پپي هوکي اضافه پدا سي وخت کې شوې دا چې د پاکستان د کورنيو چارو وزارت د تر هغهر حافظ ګلبهادر ډلا لا قانونا ګرځولې دا او ورسره ټي ټي پ په سرکاري دستاويزاتو کې د خوارجو د فتنې پنامې یادا کړې دا سيډون کې وې د تر هغه راه زيت جګړه کې دا د حکومت غیر سنجيدګي ښکارا کوي حافظ گل بہادر نام کا تو کوئی گروپ ہے ہی نہیں حافظ گل بہادر پنوم کما وسلواله ډلہ نشتا حافظ گل بہادر یو کمانڈر دی د چا ډلہ چې په سلور پینزو گروپونو کې وشل شوه دا او په هغه کې هم یو یا دوه ډلې حمله کوي په کار خدا وا چې په یو مخصوص نوم یاد کړی شوی او بیا په بندیز لګول شوی وو دا د حیرانتیا ور خبره ده همدارز د خوارجو د فتنې کوم خبره کیږي نو دا به هم په بل واسطه توګه ٹی ٹی پی ته غټه رسوي زک چې په پېکه کې ګکل ټي ټي پ نوم باندې اغستل کېږي او یو عام تنته به څنګه پته لګي چې بم د ماکا چا کړې ده د پیکس پر ريپورت کې پبريدونو کې پوجل شو کې د عام خلکو او امنيتي ځواکونو شمیرې جلا جلا نه دی ویل شوی خو د پاکستان د پوز ویان لفټننت جنرال احمد شريف چودري په 28 جولای یوي خبري غونډه کې ویلو سکهالي یو سل ودیش پوزي افسران او عسكر وجلشي وی دي پاکستان کې د جولای پمیش کې د تر هغه پیښې په داسې وخت کې سوو شو چې په 22 جون د اسلام آباد کې د وزیر اعظم شه باشریف په مشوره د ازمه استحکام په نوم عملیاتو منځوري ورکړل شو کلمنګا میلیټری اپریشنز کوم لګيایو نو په دې کې ډیر زیات کولیټل ډیميج هم کیږي او په یې کې چکم د لوکل خلک ته اغه هم نقصانېږي او یې کې چکم ګریوینسز دی ان اډرس کیږي اغه هم چکم دغه یو فردر فیول یا ورتوي چې نور زیات د ترګري چې کم سېنټیمنټ ته په غوږه الهګو کې ازياتيږي نومونته په کار دي چې په سټيټ لول باندې د دوی ګريوینسز مونږ ادریس کو نو امپلویمنت اپورتونټیز نوکریا نه ورلور کو تعلیم ورلور کو فسيليټیز او سہوليات ورلور کو چې دوی د لپاره ایس داسې سو وجہ نشي پاتې چې دوی د ترګري چې کم تن سیمونه دي دغه حصہ جوړ شي د پیکس فر رپورٹ کې ویلي شوې د تر هغه را دي ذاتیدونکو په پېخو په جواب کې د پاکستان امنیتي ځواکونو د جولای په میاشت کې لک تر لګه 50 وسله وال و جلي دي وکړ احمد وایس اف امریکا دیوا اسلام اباد